गाइज موږ سره چې کوم څلورم کوېسچن دی هغه دی وټ از انیشلایزیشن. انیشلایزیشن څه ته وایي ګایز؟ یا ساتي چې کله موږ یو ویریبل ډیکلیئر کو او د هغې سره سره هغه ویریبل کو ویلیو څه کو هغه پکې سټور کو هغه ته ویلیو اساین کو ویلیو پکې انیشلایز کو. نو دې ته څه وایي انیشلایزیشن. څنګه چې موږ دلته ولیدو دلته موږ سره یو ټایپ انیشلایزیشن دا هم دی څنګه چې موږ په دې پروګرام کې دلته ولیکل دا ګایز تاسو لیدلی شي چې موږ څه کړي انټیجر ټایپ یو ویریبل موږ ډیکلیئر کړی دی چې هغه ویریبل موږ ا نوم ورکړلی د هغې نه بعد موږ څه کړي دي په دې ا کې موږ څه کوو ویلیو سټور کړي ده مطلب ا ته موږ ویلیو اساین کړي یا مطلب په یوه کې یا انیشلایزیشن کړی دی د چا د ا موږ کړی سي یا په یوه کې موږ ویلیو څنګه سټور کړي دا شان چې موږ فلوټ ټایپ کوم ویریبل ډیکلیئر کوو هغې ته موږ څه کړي فلوټ ټایپ موږ یو ویریبل ډیکلیئر کړي چې بي نوم ورکړی په هغې کې بیا موږ څه کړی دی پای کې منګه بیا کوم ویریبل چې کړي پای کې منګه ویلیو سٹور کړي انیشلایز کړي اساین کړي مرته شان منګه کریکټر ټایپ چې کوم دلته یو ویریبل ډیکلیئر کړي نو مې ده پای کې موږ څه کړي یو ویلیو سٹور کړي دا تاسو کریکټر دلته څه کوئ سٹور کولای شئ. خو صرف یو خبرې وایي چې تاسو به څه کوئ چې کله منګه کریکټر ټایپ ویریبل ډیکلیئر کو او موږ څه کول او منګه بیا دغه ویریبل ته ویلیو انیشلایز کول ویلیو اساین کول ویلیو موږ پای کې سٹور کول نو تاسو به څه کوئ سنگل کوټس په اوپن کلوز کوئ پای کې منځ کې به چې کوم کریکټر تاسو لګوئ هغه به ولګوئ لاست کې به سټیټمنټ ټرمینیټر ولګوئ. اوس یو بل ټایپ انیشلایزیشن ته ځو چې هغه زموږ سره د کوېسچن نمبر 4 انسر دی ټیک ده. بل ټایپ انیشلایزیشن موږ سره دا دی چې دلته به سمپلی زه ولیکم چې هیش انکلود هغې نه بعد به انګل بریکټس کلوز اوپن کړم او هلته به ولیکم stdio او بیا به ولیکم ډاټ ایچ او انګل بریکټس به کلوز کړم. دلته ولیکم چې انټ د هغې نه بعد به ولیکم چې مین بیا به کارلی بریکټس اوپن کلوز کړم پیرنتھیسز به اوپن کلوز کړم د هغې نه بعد به کارلی بریکټس اوپن کلوز کړم. دلته ولیکم چې ریټرن 0 بلته ولګوم لاست کې به 0 ولګوم یا که دلته موږ ګایز که ریټرن 0 دلته موږ ولګو به صحیح شو. اچھا نو دا موږ څه وکړو ریټرن 0 دلته سپیس پکار دی سپیس موږ ورکوو بس ټیک شو. ها دې نه بعد موږ انیشلایزیشن کوو خو څنګه کوو ګورئ چې موږ یو ویریبل ډیکلیئر کوو فرض کا ما انټیجر ټایپ یو ویریبل ډیکلیئر کو او ډایرکټ مې دې ته ویلیو اساین کړله دې ته ما ولیکل دلته چې 10 او لاست کې سټیټمنټ ټرمینیټر نو دا موږ ګایز څه وکړو انیشلایزیشن وکړو سیده داسې تاسو فلوټ ټایپ هم شی اخیستی فلوټ ټایپ فرض کا ما یو ویریبل ایکس ډیکلیئر کو صحیح شو او هغې ته مې ویلیو اساین کړه 19.0 لاست سټیټمنټ ټرمینیټر دا شان تاسو څه شي کولی کیر ټایپ تاسو عام هم څه کوئ انیشلایزیشن شي کولی ما فرض که دا پیر واغسته وایي مې یو کیر ټایپ یو ویریبل ډیکلیئر کو او هغې سره سره ما هغې ته ډایرکټ ویلیو اساین کړل نو ما ډیکلیریشن وکړو ټیک ده. زه به زه ولیکم چې 12 نه وي دلته به څه وکړو موږ کیر ټایپ وایي ډیکلیئر کړله نو موږ به په دې کې کریکټر ویلیو څه هغه سټور کوو. دلته به تاسو به سنګل کوټس اوپن کلوز کوئ په دې کې چې تاسو چې کوم کریکټر یوز لګوئ تاسو بلته ولګئ لاست کې سټیټمنټ ټرمینیټر ولګوئ سیده ګایز. نو دا دلته موږ د انټیجر انیشلایزیشن کوو د فلوټ انیشلایزیشن د کیر انیشلایزیشن کې به لږ یاد ساتئ چې کریکټر ټایپ دلته موږ کیر لګولی وایو نو دې مطلب دا دی چې کریکټر ټایپ موږ یو وایي یو ویریبل ډیکلیئر کو چې هغې له موږ ډایرکټ ویلیو اساین کړله ویلیو موږ سټور کړله هغه موږ دارې څه موږ پکې ایز د ریټ څه کړلی هغه هم پکې سټور کړلی ډبل کوټس په منځ کې تاسو به ډبل کوټس لګوئ هغې په منځ کې به څه کوئ یو ویریبل هغه به پکې سټور کوئ او لاست کې به سټیټمنټ ټرمینیټ لګوئ. سر ګایز نو تاسو ګایز آی ہوپ تاسو په انیشلایزیشن هم پوه شوي وي چې انیشلایزیشن څه ته وایي سیده ګایز. نو دلته زه څه کوم دا سمپلی دې له ډبل لاین کمنټ ورکوم او دلته ډبل لاین کمنټ خپل کلوز کوم. نیکسټ کوېسچن طرف ته ځو چې نیکسټ کوېسچن څه دی. نیکسټ کوېسچن زموږ سره چې کوم دی ګایز هغه دلته صرف لږ چینجز کوو چې دې له زه ورکوم کوېسچن پور آنسر ټیک ده پور آنسر WER دلته دې له سنګل لاین کمنټ ورکوم چې پروګرام کې نه کاونټ کېږي ټیک ده ګایز. د هغې نه بعد یو موږ څه کوو د هغې نه بعد دا 5 نمبر کوېسچن چې دا لږ اوس دپاره سکیپ کوو او دې کوېسچن ته راځو 6 نمبر کوېسچن ته راځو رایټ ا پروګرام in which we can divide two numbers through initialization variable value. ګایز یې ساتئ موږ یو پروګرام لیکو چې په هغې کې به موږ څه کوو ویلیو به انیشلایز کوو صحیح ده موږ چې کوم ویریبل اخیستی دي هغې له به انیشلایزیشن کوو هلته به موږ انیشلایزیشن کوو د هغې په ذریعه به موږ څه کوو 2 نمبر څه کوو او په یو بل ډیوایډ کوو صحیح ده یو نمبر به څه کوو په یو بل ډیوایډ کوو نو ډایرکټلی څه کوو دا کوېسچن دلته سالو کوو ټیک ده دې لپاره پروګرام لیکو نو زه به دلته ولیکم چې کوېسچن ډاټ 6 آنسر ټیک ده
ته ولیکم چې کوېسچن ډاټ 6 انسر چې زموږ سره کوم دی دا دی دلته به ډبل سلیش ورکړم زموږ سره سنګل لاین کمنټ شي دا نه بعد بلته موږ خپل پروګرام سٹارټ کوو نو تاسو به څه ولیکئ هیش او دا نه بعد به ولیکئ انکلود انګل برکټس په سٹارټ کې اس ټي ډي آی او ډاټ एच पे लगे गाइस ये साथ ही तासु गरे दल चे studio डॉट एच मन कम लगो दा studio डॉट एच न प्रोनाउंस को जका ची बेस्ट सरा बिगिनर सरा हमेशा दा प्रॉब्लम राजी ची अगा कम स्टूडियो लिखो नु स्टूडियो स्पेलिंग हम सरा एस टी यू डी आई ओ दे आ नु जका बता दा स्टूडियो न प्रोनाउंस को जका एस टी डी आई ओ ब प्रोनाउंस को ठीक ना که स्टूडियो تاسو پروناونس کوئ نو به تاسو به اکثر ایرر کوئ تاسو سره به پروګرام کې ایرر یا به دا راځي چې تاسو بل ته یو لګولې په اس ټي ډي په سټوډیو په سپیلینګ کې نو به تاسو سره سکی میټر کې او گایز یې ستې چې کلم تاسو سیزونه یادوي مطلب دا ری بګینر سي سٹارټ نم لرنینګ سٹارټ کړي دي نو تاسو بیخي هر یو سیز داسې از د کوي چې بیخي تاسو پای کې څه پوینټ نه پرې دي ټیک ده به تاسو نه همیشه چې کله تاسو غټ پروګرامز لیکي نو پای کې بس تاسو نه ډېر په اسان سیز کې سکیږي هغه بس تاسو نه ایرر راځي او هغه اساسي بده سي نه چې موږ ته یاد نه او موږ ته یادي خو بس هغه موږ اسی د ذهن نه وځي سیده نو چې د سٹارټ نه چې کوم سیزونه یادوي دا ډېر زیات په فوکس یادوي ټیک ده چې به تاسو په غټ پروګرام کې ایزي چې موږ سره ایرر نه کوي ایزي ایرر ټیک ده نو دلته زه لیکم چې انټ دا نه بعد لیکم مین نه بعد پرنتیسس اوپن کلوز کرلی بریکټس اوپن کلوز لاست کی ریټرن 0 او پرنت او موږ سټیټمنټ ټرمینیټر دا نه بعد گایز موږ دوه قسمه دلته څه کوو گایز یې دلته دوه قسمه انیشلایزیشن کوو ځکه چې تاسو سره دې باره کې پته دلته لیکم چې انټ ا لاست کی سټیټمنټ ټرمینیټر انټ बी लास्ट के स्टेटमेंट टर्मिनेटर दलते लिखम ची एंट सी लास्ट के स्टेटमेंट टर्मिनेटर नो गाइस दलते मंग एंट ए लास्ट के स्टेटमेंट टर्मिनेटर एंट बी एंट सी दलते पे एक मंग सिंपली दास भी लिखो तासो हमेशा सिंपल दा तरीका यूज करी ए कॉमा बी कॉमा सी कॉमा सी सब कॉमा लगाओ सी सब लास्ट के स्टेटमेंट टर्मिनेटर लगाओ स्टेटमेंट टर्मिनेटर खपला कॉमा स्टार्ट ठीक ना याचा ताई ची दी एंट ए एंट बी एंट सी लास्ट स्टेटमेंट दलते पे एक सिंपल मंग दासी लिखो ची एंट ए कॉमा बी कॉमा सी الاسک سټرنګ چې څو ویریبل تاسو ډیکلیئر کول غواړئ هغه تاسو سیمپل دلته څه شي کولای هغه ډیکلیئر کولای شئ زه به داسې کوم دا بریمو کوم سی شو تاسو څومره ویریبل ډیکلیئر کول غواړئ هغه تاسو دلته څه کوئ سیمپل ډیکلیئر کولای شئ ستاسو ګایز اوس دلته څه کوم زموږ سره انیشلایزیشن په دوه طریقو دی اوس دې له څه کوم انټ نه لیکم بلکې سیمپل لیکم چې a equal to 10 ٹھیک ده او سټیټمنټ ټرمینیټر دلته به لیکم چې b equal to 20 او لاست کې سټیټمنټ ټرمینیټر ٹھیک ده ګایز نو یو انیشلایزیشن تاسو د سیم شي کولای چې دا لاول څه خپل ویریبل ډیکلیئر کوي او بیا دا غینه بعد چې په کوم ویریبل کې تاسو ویل سٹور کوئ نو سیمپل دا ویریبل نوم او ایکوال ساين دا غینه بعد څه شي چې کوم ویل تاسو سٹور کوئ هغه بولی کې لاست کې سټیټمنټ ټرمینیټر ګایز همیشه یاد ساتئ په پروګرامینګ لینګویج کې همیشه یاد ساتئ چې کله منګه ډبل ایکوال ټو ولګاو مطلب دا ری زه دلته ولګم چې x equal to 10 لاست کې سټیټمنټ ټرمینیټر یا ولګم یا نو دا سیمپل میثس والا کیسه کومه نو ته ما ولګی چې x ډبل equal to 10 د دې مطلب دا ری چې x زمونږ سره د 10 برابر دی او 10 د x برابر دی لکه مطلب دا ری په x کې داسې ویلیو ده چې هغه د 10 برابر ده او د زمونږ سره برابر دی چاره د x دی په دې وجه برابر دی چې په x کې داسې ویلیو چې د 10 برابر دی ټیک ده اچھا گایز نو چې پروګرام کې همیشه دا یاد ساتئ چې کله منګه ډبل ایکوال ټو ولګو د دې مطلب دا دی چې 10 د x برابر x د 10 برابر ټیک نه خو که چېرته منګه سیمپل یو ایکوال ټو ولګو لاست سټیټمنټ ټرمینیټر ولګو نو د دې څه مطلب دی د دې مطلب دا دی گایز چې په x کې منګه 10 ویلیو سکله سٹور کړه x ته منګه 10 ویلیو اساین کړه صحیح شو انډیکیټ هم کړه سیده x کې منګه سکله 10 ویلیو اساین کړه مرته یا 10 ویلیو منګه په دې کې سٹور کړه سیده همیشه د فرض خبره یاد ساتئ ټیک ده گایز اچھا نو گایز د تاسو د انیشلایزیشن هم کوي چې اول خپل ویریبل ډیکلیئر کړئ څنګه چې موږ a b c انټیجر ټایپ درې ویریبل ډیکلیئر کړي دا غینه بعد ما تاسو کوم ویریبل کې څه ویلیو سټور کول غواړئ سیمپل تاسو کولای شئ ما دا لیکلي a په a کې ما 10 ویلیو سټور کول ما a ولیکو b ایکوال ساين دا غینه بعد 10 مې ولګو سنټیمیټر دې مطلب دا چې په a کې ما سکو 10 ویلیو سٹور کړي دا غینه بعد ما په b کې ویلیو سټور کول نو ما پکې سکو b مې ایکوال ساين دا غینه بعد منګه 20 ولګاو دا منګ په b کې سٹور کوو سیده نو تاسو یو انیشلایزیشن د سیم شي کولای خو سیمپل انیشلایزیشن به څنګه کوئ سیمپل انیشلایزیشن به تاسو څه کوئ داسې انټ یو ویریبل تاسو ډیکلیئر کو هغه لم ویلیو ډایرکټ اساین کړه فرض کټه نه اساین کړه صحیح شو او لاست کې سټیټمنټ ټرمینیټر او بیا تاسو ورکړئ چې انټ بی او ویلیو مرته اساین کړه
او دې لم ورکو 20 لاس سټیټمنټ ټرمینیټر. خو ګایز د دې نه هم سمپل انیشلایزیشن تاسو شي کولای داسې بولګوي انټر a equal to 10 statement terminator में comma सही था b equal to 30 comma او بل چې تاسو variable declare کول غواړئ بل موږ دلته سی ډیکلیئر کوو چې باقي موږ د a او b چې کوم ډیویژن نازي اپ کې سټور کوو نو سمپل ډیکلیریشن تاسو د سیم شي کولای شئ دا مختلف طریقې تاسو ما وخی اوس موږ سمپل چې کوم ډیکلیریشن دی سمپل انیشلایزیشن دی هغه به یوز کوو خپل پروګرام څخه هغه لیکو ټیک دا ګایز نو دلته موږ سره کوم کوېسچن دی نو تاسو کې 2 نمبرز ډیوایډ کوي په یو بل باندې او خو تاسو وکړئ تاسو د انیشلایزیشن په ذریعہ باندې دا پروګرام ولیکئ لکه مطلب دا انیشلایزیشن وکړئ ویریبل ته ویلیو اساین کوي سٹور کوي پکې انډیکیټ کوي ټیک ده زه به دلته سمپل هغه انیشلایزیشن وکم چې کوم زموږ سره ډیر زیات سمپل دی ټیک ده اینډ په ولګوم دلته به یو ویریبل واخلم x چې هغه کې به ویلیو سٹور کما سپوز 10 ماستر کو لاست دلته بس وکي کوما په ولګوي سپیس دغه نه بعد بس سپیس کو ورکوي کنه ورکوي دا خبرې د ستې چې دا میټر نه کوي پروګرامینګ کې تاسو کو څومره لاینونه خالی پرې دی یا سپیسینګ ورکوي هغه میټر نه کوي ټیک ده لکه څنګه مطلب دلته ما x سپیس دغه نه بعد ایکوال ساين او سپیس دا میټر نه کوي صرف پروګرام کې سپیس میټر بالکل نه کوي ټیک ده دغه نه بعد یو بل ویریبل ز انیشلایز کوم چې هغه لور کوم y equal to 20 ٹھیک ہے گائز بیل کم کوما یو بل ویریبل ډیکلیئر کوم صرف سیده زد یو ویریبل ډیکلیئر کوم چې هغه کې ویلیو نه لګوم ټیک ده نو سمپل دا ما څه وکړو دلته ما انیشلایزیشن او ډیکلیریشن کوم دی لاین کې ټیک ده زد یو ویریبل ډیکلیئر کو چې باقي وس کېږي د x او د y چې کوم زموږ سره ډیویژن ناشي هغه په دې کې سٹور کېږي سیده هغه ته ما څه ویلیو اساین نه کړل سیده گائز نو وس کو نیکسټ وس سمپلی یو لاجیک دلته لګو هغه لاجیک څه دی چې z بس موږ سره برابرۍ z با په z کې به دا ویلیو سٹور کیږي په z کې به کوم ویلیو سٹور کیږي z is equals to x divided by या y divided by 10 ठीक है ना y divided by x ठीक है गाइस लास्ट کې څه کو سټیټمنټ ټرمینیټر ګایز یا ساتي چې منګه سو کلو دلته چې z کوم ویریبل منګ ډیکلیئر کړو هغه منګ د دې لپاره ډیکلیئر کړو چې کله منګه y په z په x باندې ډیوایډ کوم سره کوم انسر راشي هغه به شي په z کې بس روش سي نو تاسو دې شي چې x ډیوایډ بای y او چې کوم انسر راغی هغه به اساین کوي z ته په z کې به سٹور کوي نو دلته سمپلی سکو ما د z چې کوم ویلیو دا هغه پرنٹ کوم صحیح شو لکه مطلب زموږ سره خو بیک اند باندې کیلکولیشن وشو صحیح ده خو څه موږ ته چې پرنٹ ټایم وینډو کې وخت چې z ویلیو دار نه دلته ویلیو چې پرنٹ f دغه نه بعد پیرنتس اوپن کلوز ډبل کوټس اوپن کلوز دلته به څه کوم دلته ولیکم چې پرسنټیج d او دغه نه بعد به رائټ موو کوم او دلته به څه کوم z به ولګم دغه نه بعد به سټیټمنټ ټرمینیټر ما ولګم صحیح ده ګایز نو ګایز اوس دا پروګرام سمپلی کمپایل او رن کوم نو زموږ سره انسر 2 راغی ګایز تاسو سمپل دا سمپل پروګرام ګایز تاسو ولیدو چې موږ څه وکړو موږ دا وکړو موږ انیشلایزیشن وکړو انټیجر ټایپ موږ انیشلایزیشن وکړو x انټیجر ټایپ موږ ویریبل ډیکلیئر کو او ډایرکټ هغه لسه کو ویلیو اساین کړو ویلیو پای کې موږ سٹور کې هغه داسته مم کامو ولګول y یو ویریبل ډیکلیئر کو پای کې موږ څه وکړو سمپلی موږ غیر ویلیو پای کې ویلیو سٹور کې 20 دی بهم کامو زم یو ویریبل ډیکلیئر چې پای کې موږ څه کو سو ویلیو سٹور نکړه هغه موږ د دې لپاره ډیکلیئر کړو چې موږ y کله په x باندې ډیوایډ کو موږ سره کم انسر راځي نو هغه انسر به موږ په z کې سٹور کو په کمپیوټر کې او دغه نه بعد به z خپل ویلیو چې کومه ده هغه به پرینټ کو سیده ګایز نو تاسو سمپل لیدای شئ چې موږ یو لاجیک لیکلی دی لاجیک هغه زموږ لاجیک یوز کړی لاجیک زموږ سره دا دی چې z equal to y divided by x لاس کې سټیټمنټ ټرمینیټر ګایز یا ساتي چې زموږ سکلی y به زموږ سره سکه y کوم ویلیو هغه به ډیوایډ د x په ویلیو باندې چې کوم انسر راغی هغه انسر به موږ سٹور کو په z کې اساین به کو z ته په z کې به انډیکیټ کو ټیک دی انیشلایزیشن به کو سیده مطلب چې کوم انسر راغی او په z کې سٹور کو او به موږ څه کو دا ټول کیسه موږ د دې لپاره وکړه موږ کمپیوټر ته دا انفارمیشن ورکړو کمپایلر ته دا انفارمیشن ورکړه دا غینه بعد موږ څه وکړو موږ سره بیک اند باندې کیلکولیشن کو اوس به موږ غواړو چې موږ سره پرنټ ټایم وینډو کې دا انسر موږ سره شو شي نو څنګه به شو کوم نو موږ پرنټ اپ واخسته دا غینه بعد موږ پرنټس اوپن کلوز کو ډبل کوټس اوپن او کلوز هم کو او دلته موږ ولیکو پرسنټیج d موږ سره دا شو کوي چې موږ سره د z چې کوم انسر راځي په ټیچر کې راځي دا ګایز صحیح ده اچھا نو ګایز تاسو دلته سمپل لیدای شئ موږ د خپل z ویلیو چې کومه ده هغه پرنټ کول غوښته چې موږ سره د z د x او y چې کوم ډیویژن دی هغه موږ سره راځي او په z کې سٹور شوی دی نو اوس هغه z موږ سره پرنټ ټایم وینډو کې شو کوو سیده نو موږ پرنټ ټایپ غوښته پرنټس اوپن کلوز کې ډبل کوټس اوپن کلوز کې تاسو به څه وکړئ سمپل پرسنټیج d ولګوئ ٹھیک پرسنټیج d موږ سره دا ښیي چلته موږ د ډبل کوټس نه په رائټ سایډ باندې موږ کامه لګولې z هم لګولې د z چې کوم انسر راځي په دې کې کوم ویلیو سٹور شوی هغه به انټیجر ټایپ ویلیو موږ سره راځي سمپل تاسو دې موږ سره انسر
2 راځي. سیده ګایز دلته تاسو دې سره سره دی یو لاین هم شي ورکولای ته یو لاین هم شي پرنټ کولی ځکه چې ډبل کوټس موږ لګولې چې چېرته موږ ډبل کوټس لګوو پای تاسو همیشه لاین څه شي پرنټ کولی شئ. دلته چې the value دلته ولیکم the value of z is سیده ګایز دا موږ ولیکو. اچھا اوس به څه وکړو دلته به سمپل دا به زه کمپایل کړم. دا چې کوم زموږ سره کمپایل شوی دا به تاسو بیرته ریموو کړئ. دلته به اګین بیلډ اینډ رن باندې به کلیک کړئ. نو زموږ سره ګایز تاسو لیدلی شئ چې زموږ سره یو لاین هم پرنټ شو دې سره سره د ویلیو اف زیډ ایز ټو. څه شان دا شان تاسو څه کوئ چې ډبل کوټس تاسو کله هم لګوئ نو باقي تاسو یو لاین هم شئ پرنټ کولی. سیده ګایز نو ګایز دلته زموږ سره چې کوم کوېسچن نمبر 6 و هغه هم کلیر شو. ډبل لاین کمنټ ورکوم او دلته به کلوز کوم کوم ځای پورې چې زه څه کوم خپل پروګرام ډبل لاین کمنټ کول غواړم. سیده